ستړي مې شي وخت په خیر ګران کتون کو شیخ خالد درته هرکلی او په خیر علي وای ادا محل د باجوړ سپورتس کمپلیکس کې موجود دی. ما دلته پاکستان سپورتس فیسټیوال نن اختتامی پروګرام دی او دی په کې ډیر زیات ټیمونه شاغست یو کرکټ والی بال هاکی باسکټ بال وشو ویټ لفټینګ او دغه شانتای کوانډو قرأت او ناتخوانی بګه هم خو دې سره سره زموږ کوم خصوصي افراد دي هغه بګه هم ټیمو او پدې کې میچ هم کړو لوبېدل او بل ورځ زموږ سره داغو جنرال سیکرټری تحصیل خان موجود دي. دوسر به خبر درکو تحصیل خان ډېر راځه مننه چې موږ ته وخت راکو. ډېره مننه شقایي صبر وخت راشي ډېره مننه. تاسو پدې پاکستان سپورتس فیسټیوال کې تاسو هم ټیمو چا چا میچ لوبېدل؟ بالکل شقایي صاحب د ټولو نوول خو دغه ملي دغه ډپارټمنټ شکریا ادا کوم چې پاکستان سپورت فیسټیوال کې موږ ته اشاره کړل موږ د نمائندګۍ راکړل په دغه کې زموږ د باجوړ خپل ټیمو دوه ټیمونه د باجوړ یو د باجوړ شاهین په نوم باندې یو د باجوړ ګلین په نوم باندې دغه دوه ټیمان به کلاو شو یو د ویلچیر ډیر خبر پام سي کلو دغه د بریګیډیر سره خپل باندې ډي بي او سيب کمانډر سيب او کرنل سيب خپل ناس او خپل وکتل ډیر زیات اپریشیټ لو زموږ مینا مزید د سپورت سره پیدا کړل ګیم سره پیدا کړل ډیر خلک ګیم شوی صرف ویلچیر شوی سټنډ اپ کولو شوی بالکل جی ویلچیر باندې شوی اصل کې دغه موږ لا رائے راکړل چې څنګه ګیم وکړو موږ دوی ویل چې ویلچیر کې ډیسیبلټی لګ ظاهر باندې راځي نو موږ غواړو چې کې په ویلچیر کې کوم په ویلچیر کې شي ویلچی اکثر د سې کوي چې سمې کا ایونټي نو افسرانو سره ټایم نه نو بیا چې کوم ویلچیر او چې کوم سټنډ اپ میچ اگر یو کی چې ګیله هم نشته نه جی بس هغه موږ له خوخه پوره ټیم را کړو او دغه وخت کې پوره ټیم ذکر را کړو چې د میچ د شروع کېدو نه وال تر خیره پوري ټول افسران زمون گیم ته ناسو ټول گیم یو کتو او موږ خپل هم ډیر خوند راکو ځکه چې د باجوړ دغه مشران دغه زمونږ مور پلار دي زمونږ مشران دي او موږ له دغه ټیم چراکو زمون مزید مینه پیدا شو او موږ ملګرو ته ویل شره زمون پریکټس ډیر زیات کم دی نه اندره پر ان شاء الله زمون د باجوړ نه شغالي ستاته یاد وي زمون د باجوړ نه انټرنیشنل پلیران په ویل شره کې جنگی دي لیدي الحمدلله د باجوړ نوم روخانه کلر دی خو نوم او مزید زمون کوشش روان دي چې مزید من کلاو شو دي نوم ملک نوم روخانه کو خپل کردار ادا کو دغه شان ایونټس را جوړیږي او بیا پکې تاسو ته موقع درکول کیږي څه فکر کوي څومره ضروری دي زبردست شغالي سی وو په یو گیم کې که زمنګ نمائندګی نه کیږي زما په خیال دغه گیم نیمګړې ګڼم دا غي وجه دای چې تاسو ته شغالي سی یاد وي په ملکي حالات راغلي انقلابونه راغلي بدمنې نه راغلي زمنګ په جوړ کې 18000 مزور جون کوي نو کوم 18000 مزور نمنګ د ودرې قسم راوالو بده ایونټونو کې موږ دغه نمائندګی واخلو زما په خیال ټول خلکو نمائندګی به کې وشول هغه سپیشل خلکو یاد لا خو کوم داسې ایونټونو کې زمنګ نمائندګی و نشي نو هغه سپیشل ټکو ماته رانه کړی شو جی هغه کارت هغه معمولی نشان دی نشان بیا څه مطلب نشان مقصد هم دا دی چې په داسې قسمه اکټیویټیز کې حلو ځلو کې موږ ته نمائندګی راکړي که د سپورت په مت کې دا که د ایجوکیشن په مت کې دا هغه داسې نور دنیاوي لیول باندې کوم ګیمونه کیږي کومې حلې ځلې کیږي په کار دا چې په هر شي کې د سپیشل خلکو نمائندګي واغېستې شي او شغالي صاحب الحمدلله بجوړ کې ډېر تکړه تکړه او ډېر ټیلنټډ پلیئران زموږ سره شته دي زموږ سره ډیسیبل خلک ډېر ټیلنټډ شته دي چې هغه په هر مت کې خپل کردار ادا کولی شي خپل ګیم کولی شي او خپل نمائندګي کولی شي خبر مې کړه عباد الله د ټیم کې شوی بالکل عباد الله شوی ده فخر په کوم الحمدلله ما ترې خبر نه لرم کیږي الحمدلله صبحی لیول نه چې تاسو عباد الله ډیر تکړه دی مخولان روان دي او هغه ورځ لري نه چې په انټرنیشنل ته بار ملکونو کې کلاویږي او نوم بر باجول ان شاء الله یادیږي ډیر مننه مو ته مخترا شغالي صاحب ډیر مننه الله دې تاسو له عزت درکې پر وخت راغلي وي زمونږ आवाज ملا چې وروګ درځولې د شمالي ډیر مهرباني ډیر مننه.